بیا هم ټولو دوستانو ته سلامونه. ورونو دا چې نن شپږم تاریخ دی، شپږم د سپتمبر تاریخ دی، موږ د ټیلیګرام د چینل نه اوسنی معلومات که هغه علمي دي، تخنیکی دي او یا هم د کریپټو کرنسی په باره کې دي هغه خبرو. لږ مخکې هامسټر کمبات کې یو میسیج راغلو، ډیری داسې کسان دي چې هغې نه هغه وخت کې ویډرا اپشن یېره شوې ده، یعنی ویډرا اپشن نه ده ورته انتخاب کړي چې یا والیټ ورته انتخاب کړي یا بایننس ورته انتخاب کړي. دوی چې دي دوه قسمه اپشن چې دي همدا اوس ورکړي. نن چې کله کلیم کیږي تقریبا څلور نیمې بجې د افغانستان په ټایم مازدیګر ټایم باندې، نو هلته تاسو کولی شئ چې ډایر کلیم یو اپشن راځي، یا هغې نه هم کولی شئ چې تاسو ډایر کلیم ترسره کړئ. یعنی څومره ټوکن چې تاسو جمع شوي دي په هامسټر کمبات کې تاسو ته درکړل شوي دي، هغې لارې نه تاسو کولی شئ، یا هم د ای بی آی په نوم سره ګوره همدغه اپشن چې دي ډایر کلیم همدغه ده. یو طریقه یې دغه ده. دوهمه طریقه چې ورونو دوی خیلی ده هغه خودلی ده هغه دغه ده چې ای بی آی په نوم سره یو اکسچینج چې دلر نه هم تاسو کولی شئ چې کرنسی چې دي هغه بدله کړئ، خو د اپشن معلومات به وشي. د دوړ اپشن معلومات چې دي هغه به نن مازدیګر چې دي هغه کیږي. حتی دوی دا خبره هم کړې ده دا چې زموږ ولا کې خو نشته، خو هر هغه کسان چې تر اوسه پورې کلیم نه و کړه شاید د هغې سره وي. ای بی آی خو تاسو اوس هم یې چې کولی شئ چې خپل ټوکن چې دي هغه اکسچینج کوي یا بدل کوي یا کنورټ کوي، خو ډایرکټ اپشن چې ده دا به نن مازدیګر ته راځي. نو دا طریقه ورونو دا یو لنډ خبرو د هامسټر کمبات نه. هیله مو همدغه ده چې هر هغه ورونه چې کوم والیټ نه و انتخاب کړی تر اوسه پورې د همدغې اپشنونه ګټه واخلي. تر بیا پورې خدای پامان.